آیا تاسو کله سوچ کړی چې تاسې پر کومه ځمکه ولاړ یاست؟ د هغې بالکل لاندې څه دي؟ موږ تل پورته اسمان ته ګورو، خو د انساني تاریخ تر ټولو لوی راز پروت نه بلکې لاندې ښخ دی. په زړو کیسو کې د پټو لارو یادونه کیږي، داسې لارې چې د تباهیو څخه د بچ کېدو لپاره جوړې شوې وې. هلته عبادت کېده او هلته لوی سلطنتونو خپل ژور رازونه پټ کړي وو. د ترکیې ښار د ډیرنکویو چې 100,000 خلک پکې د ځمکې لاندې اوسېدل، د امریکا زاړه داستانونه چې خلک د تباهۍ نه د خلاصون لپاره لاندې تللي وو، او د اوسې هغه محدود غر چې دننه یې د نړۍ تر ټولو لوی کمپلیکس جوړ کړی وو. دا 3 جلا جلا ځایونه دي، خو یو حقیقت ته اشاره کوي: انسان تل هڅه کړې چې خپل رازونه د ځمکې لاندې پټ کړي. نو آخر په دې ژورو کې څه دي؟ او نن هم څوک موږ هلته له تللو منع کوي؟ د فقط زون ته ډیر ښه راغلاست. ناظرینو، د ځمکې لاندې د یوې پټې نړۍ لومړی قوت ثبوت د 1980 لسیزې په ترکیه کې وموندل شو. په کاپادوشیا کې یو سړی د خپل کور ترمیم کاوه. هغه یو دیوال ونړوه او ویې لیدل چې شاته یې بنسټ نه بلکې یو تونل دی. دا تونل مخ په وړاندې تللی، بیا په لارو ویشل شوی و او لا ژورې ځمکې ته ښکته کېده. هغه چې وموندل د داسې ښار دروازه وه چې پیړۍ پیړۍ بنده پاتې شوې وه او وجود یې هیر شوی و. نن موږ دا ځای د ډیرنکو په نوم پیژنو. دا ښار نږدې 280 فوټه د ځمکې لاندې دی او تر اوسه پورې 18 پوړونه لري. ارکیالوجستان اټکل کوي چې پکې یو وخت 100,000 خلک اوسېدل. هلته د کورنیو، څارویو، خوراکي زیرمې او اوبو لپاره ځانګړي ځایونه موجود وو. په حقیقت کې دا د یو کوچني ښار په اندازه و، خو بشپړ د ځمکې لاندې پټ و. د دې جوړښت او ډیزاین حیرانوونکی دی. تنګې لارې لوی ګډو تالارونو ته خلاصیږي، ګرد ډبرینې دروازې چې ځینې نیم ټن وزن لري، د هوا شفټونه چې له څو پوړونو تیریږي او تازه هوا رسوي. ځینې دومره ژور دي لکه چې عصري لوړپوړي ودانۍ سرچپه واړول شي. دلته کوهي وو، د اوبو لپاره ګودامونه، پخلنځي او کوچنۍ کلیساګانې، ټول د آتش فشاني ډبرې څخه تراشل شوي دي. ډیرنکو بیړنی پناه ځای نه و، دا یو بشپړ فعاله ښار و چې د اوږدې مودې ژوند لپاره په مهندسي ډول جوړ شوی و. خو دا څنګه جوړ شوی و؟ دا تر اوسه یو معما ده. په آتش فشاني ډبره کې د یوې خونې تراشل اسانه ښکاري، خو میلیونونه کیوبیک فوټه ډبره ایستل، خونې ټینګې کول او داسې د هوا له لارې جوړول چې تر ننه کار کوي، دا ټول یوازې د لاس وسایلو سره دا کار اسانه نه دی. ارکیالوجستان وایي چې دا شاوخوا 2000 کاله مخکې، یعنی 100 قمري کال کې جوړ شوی. خو دا د هوا شفټونه دقیق جوړونه او ایستل شوي ډبرې حجم د هغوی وسایلو سره سمون نه خوري چې تاریخ یې یادونه کوي. حتی عصري انجینران هم مني چې نن ورځ داسې جوړښت ساتل ډیر لوی چیلنج دی. نو ولې دا جوړ شو؟ عام وضاحت دا دی چې دا د پناه ځای په توګه کارېده. کاپادوشیا د تاریخ په اوږدو کې د پارسیانو، بنزیتیانو او مغولو لخوا څو ځله یرغل شوی. د ځمکې لاندې ورکېدل یو قوي دفاع و. په دې نظر ډیرنکو یو لوی بینکر و. خو که هدف یوازې لنډمهاله پناه وه، نو عبادت ځایونه او شرابخانې ولې جوړې شوې؟ یعنی دا یوازې موقتي شلیټر نه و. ځینې څېړونکي وایي چې دا مذهبي ځایونه د روحاني ارزښت نښه ده. نور وایي چې دا ښار نسل په نسل، پوړ په پوړ پراخه شو. دا ځکه پټ پاتې شو چې داخلي لارې یې بندې دي، نه دا چې ویجاړ شو. ان تر ننه هم ځینې برخې بندې دي. ارکیالوجستان شک لري چې لا نور هم ژور پوړونه هم شته، خو نقشه یې نه ده جوړه شوې. ځایي خلک وایي دا تونلونه میلیونونه غځېدلي او ډیرنکو د نورو ځمکنیو ښارونو سره نښلوي، لکه د نن ورځې لوی لارې خو د ځمکې لاندې. ډیرنکو ښایي تر ټولو مشهور وي، خو یوازینی نه دی. دا یوازې د یو ډیر لوی پټې شبکې دروازه ده. په مکسیکو کې د تیو تهکان د پرامنډونو لاندې تونلونه. په 2003 کال کې د بارانونو له امله یو سوری جوړ شو او یو تونل وموندل شو چې د پیرامید تر مرکز لاندې تللی و. دننه قیمتي نظرانې، جیټ، صدفونه، مجسمې او تر ټولو حیرانونکې مایع پره وموندل شول. دا ولې هلته ایښودل شوي وو؟ ځینې وایي دا د آخرت د سند نښه وه، نور یې کائناتي مقدس ماډل ګڼي. دیوالونه د ځلا لرونکو منرالونو سره پوښل شوي وو چې د څراغ په رڼا د ستورو اسمان ښکارېده. دا پناه ځای نه و، بلکې یو مقدسه ځمکنۍ نړۍ وه.